أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العلي العظيم. دا آيات كريمة د سورة الحشر لمړنی آیات دی. سورة الحشر مدنی سورة دی، یعنی تر هجرت وروسته نازل سوی دی. په تلاوت کې نه 50 لمبر سورة دی او په نزولي ترتیب کې 101 دی، یعنی سل سورتونه تر دغه سورة مخکې نازل سوی دی. 101 سورة دغه سورة حشر نازل سوی دی. څلرویشت آیاتونه دی او درې رکوې لري، څلرویشت آیات لري، درې رکوې لري. او دې سورت ته ځکه سورت حشر ویل کېږي چې حشر پاسېدو ته ویل کېږي، جمع کېدل، راپاسېدل د خلکو. دا چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم مدینې منورې ته مهاجر شو، نو د څه وخت د تېرېدو وروسته یو قوم چې بني نوضیر قوم نومېدی، دا په اجتماعي ډول باندې د خپل مزکی او د خپل وطن څخه وشړل سو. نو اول الحشر لمړنی حشر د دې د دغه ځای څخه وسو وشړل سو. نو ځکه چې د دغه بني نوضیر قوم قصه په دې صورت کې بیان سوې ده، په دې وجه صورت حشر ورته ویل کېږي. او په دې صورت کې الله جل جلاله د بني نوضیر قوم و قصې ته یوه اشاره کړې ده. دغه اشاره الله عز وجل په دې صورت کې کړې ده، خو لږ به په تفصیل باندې پر وغږیږو. هغه په دې ډول باندې چې د اسلام تاریخ داسې دی چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم کله مدینې منورې ته مهاجر شو، د مدینې منورې د ښار شاوخوا څه قومونه و د یهودیانو، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د ځینو قومونو سره تعهد او تړون وکړ. د بنو نوضیر قوم سره تعهد وکړ، د بنو قریظه قوم سره تعهد وکړ. د بنو نوضیر قوم سره داسې تعهد وکړ چې تاسو به د داسې چا ملاتړ نه کوئ چې هغه زموږ سره جنګېږي، او نه به موږ د داسې چا ملاتړ کوو چې ستاسو سره جنګېږي. یعنی ستاسو په مقابل کې به موږ نه درېږو، تاسو به زموږ په مقابل کې نه درېږئ، تاسو به زموږ وسړو مالو ته او مځکې ته غرض او ضرر نه رسوئ، مسلمانان به ستاسو کلو وښارو او مالو ته ضرر نه رسوي. داسې تعهد یې سره وکړي. نو د مدینې منورې د ژوند، یعنی د مدني ژوند په شروع کې چې کله د بدر غزا وسول، د بدر د غزا په کېدلو سره د ډیرو کافرانو زړونه ولوېدل، د مسلمانانو رعب او هیبت یې په زړو کې ولوېدی. خو دا چې د بدر په غزا کې قریش ډېر سخت خوش سوي وه، د مکې مشرکین ډېر سخت خوش سوي وه، او ډېر مالونه یې وقف کړي وه د دې لپاره چې د مسلمانانو څخه انتقام واخلي. د څه وخت په تېرېدو سره د احد غزا رامنځته سول. د احد په غزا کې که څه هم مسلمانانو ښکاره ماته نه ده خوړلې، خو ډېر سخت تاوانونه ورورسېدل مسلمانانو ته. اویا کسه صحابه کرام د احد په غزا کې شهیدان سول، او ډېر مالونه یې له منځه ولاړل، ډېر مسلمانان زخمیان سول، سخت ضربه یې وخوړل. خو ظاهرا یې ښکاره ماته نه ده خوړلې، او نه کافرانو څرګند بریالیتوب لاسته راوړی دی. خو په هر صورت باندې د دغه غزا په کېدلو سره کافران چې په زړو کې کینه و عناد و حسد و، په دغه غزا سره ټول راژوندي سول، راویښ سول، او شاوخوا یې سترګې سره ولغړولې، او سرو سا پکښې وتل، او دا فکر یې وکړي چې اوس نو هغه وخت راغلی دی چې د مسلمانانو سره جنګ وسي او مسلمانان له منځه یوړل سي. په دې سلسله کې بنو نوضیر قوم هم چې ډېر سرسخت یهودیان و، سخت منافقان و، حسدګر و، عنادګر خلق و، او زړونه یې د لکه ډبره داسې وه، دوی هم پټ پټ څه حرکتونه شروع کړله. د قریشو سره به یې مکاتباتي اړیکې درلودلې، او مکتوبونه به یې ور استول، د هغې خوا به راتلل، رابطې به یې ورسره ساتلې، د دې لپاره چې د مسلمانانو په مقابل کې یو موټی سي. آخر کعب بن اشرف چې د بنو نوضیر قوم یو مشهور کس و، شتمن و مالدار و، او ډېر غټ کلک شاعر هم و، ښه سکه درسته ځوان و، او شایست او ښکلا یې ډېره درلوده، دا په ښکاره د څلوېښتو نفرو سره ولاړی، د مکې د قریش سره تعهد وکړي چې موږ ستاسو ملاتړ کوو،
تاسو فلیکو کې دریږو، تاسو په ملاتړ به د مسلمانانو په مقابل کې جنګیږو. بیا هم مسلمانانو هغه تړون چې د دوی سره کړي وو هغه ته احترام درلودی، څه یې نه کول. آخر داسې دی، داسې کارونه شروع کړل چې مسلمانان ډېر تنګ سول، تر داسې اندازې پورې چې یوه ورځ ای رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په یو بهانه سره د څو کسو صحابه و راوغوښتئ. مقصد یې دا و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم او صحابه شهیدان کړي. یو کس ته یې وظیفه ورکړې وه، یو غټه ډبره د ژرندې دا ابام ته خېژولې وه، او هغه نفر چې ویلي وه چې موږ نبی علیه السلام تر دا دیواله لاندې کښېنوو، ته به دا ډبره پر راایله کړې. دوی چې کله دغه شوم پلان جوړ کړی و، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم خو د الله پیغمبر و، د الله دوست و، د الله جل جلاله له خوا څخه د نبوت دپاره انتخاب سوی کس و. الله جل جلاله داسې معلومات ورکړي چې دغه یهودیان داسې اراده لري چې پر تا باندې یوه ډباره رایله کړي او تا شهید کړي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله په دې حال خبر سو، نو صحابه ته خبر ورکړي، په ډېره تیزی سره رالی مدینې منورې ته، او دستي یې د مسلمانانو یوه جرګه راوغوښتله، او یوه لویه مشوره یې جوړه کړل. په مشوره کې دا خبره تصویب کړله چې نور به موږ د بنو نغدیر قوم سره جنګیږو، دوی به قلابند کوو. نو دستي یې یو پیغام، اختریه پیغام واستوئ چې ورسه بنو نغدیر قوم ته ووایه چې د الله پیغمبر وایي چې په څو ساعتونو کې دننه تاسو خپل باغونه، خپلې ودانۍ، خپل کورونه او ښار پرېږدي، کنی د مسلمانانو د ډېر سخت مقاومت او جنگ سره به مخ سي. دا پیغام چې بنو نغدیر قوم ته رالی، بنو نغدیر قوم مشرانو دستي مشوره سره وکړله، او دا یې فیصله کړله چې دا مسلمانان داسې کلک جنګیان دي چې زموږ سره د نورو خلکو ملاتړ نه وي، موږ د دوی سره جنګ نسو کولی. دغه مشده پر دې لاره ده چې کورونه ورپرېږدو، خپل مالونه و ځایونه و حیوانان وباسو. نو کله چې دا فیصله وکړله، د مسلمانانو په منځ کې یو غټ منافق و، عبدالله بن ابی بن سلول نومېدی، هغه دستي یو مکتوب واستوئ و بنو نغدیر قوم ته یې خط ورواستوئ، او بنو نغدیر قوم و مشرانو ته یې ولیکل چې تاسو ورخطا کېږئ مه، مسلمانان ستاسو سره د جنګ کولو توان نه لري، زر نفره ملاتړ کوونکي یوازې زه درکوم، دا به ستاسو ملاتړ کړي. تاسو نور حلیفان قومونه هم لري چې ستاسو سره هم پیمانه دي، ستاسو سره معاهده لري، ستاسو د ملاتړ معاهده لیک د دې سره سوی دي، هغه به هم راشي. مسلمانان داسې توان نه لري چې تاسو د خپلو وطنونو وشړي او ستاسو سرونه ووهي، ستاسو مالونه ونیسي، داسې نه شي کېدلی. تاسو ورخطا کېږئ مه، مه ځئ، خپل ښار، خپل وطن مه پرېږدئ. بنو نغدیر قوم چې د دې منافق په لیک باندې زړه پیدا کړي، دستي یې مسلمانانو ته خبر راواستوئ چې موږ جنګ ته آماده یو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د مدینې منورې د سرپرستی چارې عبدالله بن ام مکتوم رضی الله عنه ته ورکړلې. دستي یې د مسلمانانو یو غټ فوج او لشکر تیار کړي، دستي یې بنی نغدیر قوم محاصره کړي. داسې یې محاصره کړي چې د بنی نغدیر قوم ته د دې لاره نه وه چې د باندې راوځي. دوی ډېر مالداره وه او ډېر مضبوطې کلاوې یې درلودې. دوی دستي په خپلو کلاو باندې ننوتله، او د هغه ځای څخه یې خپل اولادونه و ښځې و کوچنیان یې په کلاوو کې دننه کړل، د کلاو دروازې وتړلې، د کلاو سرو ته وختله. الله جل جلاله مسلمانانو ته امر وکړي چې دغه بنو نغدیر قوم د دې ځینې کسان په کورو کې مورچې نیسي، او د ځینو درختو تر شا پوچیشي. تاسو هغه درختې د دوی د خرما ووهئ چې د دوی د خوا پر تاسو حملې کېږي. نو مسلمانانو صحابه و ځینې درختې د دوی ونړولې، چپایه کړلې، د دې دپاره چې د دوی د هغه پټو حملو مخه ونیسي. د څه وخت په تېرېدو سره الله عز وجل د دوی په زړو کښې روع او محیبت پور واچوئ. بنو نغدیر قوم د ټولو بدنونه په لاړه درراله، نه عبدالله بن ابی بن سلول ورلی، نه زر نفاره ورله، نه نور قومونه ورته راله. دوی چې د الله ته ودلې بس زړونو لاړس شروع کړي، مسلمانانو ته آل راواستوئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته آل راواستوئ چې یا رسول الله، موږ ستا سره فیصله کوو، موږ ستا سره معاهده کوو، موږ جنګ نه کوو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم معاهده داسې ورسره وکړل چې ستاسو سرونه په امان دي، ستاسو سر ته هیڅوک زیان نه شي رسولی، ستاسو وینه په امان ده، هغه مالونه چې تاسو یې پر اوښانو بار وړلی سي هغه در سره یوسئ، ښځې و کوچنیان مو بوځئ، تاسو ټوله ولاړ سئ، او مځکې و باغونه به پرېږدئ. داسې فیصله چې وسوله، بنو نغدیر قوم هم دستي سره راټول سوله، سره راجمع سوله. بس دوی بیا زړه د حسد و د عناده ډک و، د
دا خپل خونو لرګي استکول دروازې ماتول کلکینانې ماتول زنجیران شکول ول دا سنې چې دا زموږ خونې بیا مسلمانانو ته په شا ورسي ته دې څه دې استفاده وکړي دا یې نه وه پرزو چې مسلمانان دې ګټه ځینې واخلي او د بل اړخه څخه مسلمانانو هم د دې ځینې کورونه نړوله چې د هغه طرفو څخه پر مسلمانانو حملې کېدلې آخر دا چې بنو نغدیر قوم د دې ځای څخه ووتې ځینې کسان ولاړه خیبر ته ځینې د شام په لورې ولاړه ځینې نور طرفو ته ولاړه خو دغه ځایونه خپلې کلاوې خپل باغونه یې مسلمانانو ته پرېښول کم مالونه چې مسلمانانو ته په لاس وله ورغلله دغه مالونه چې په هغه کې سلایې هم وې پنځوس غیرې وې پنځوس خوله وه او درې سوه څلوېښت تورې وې خود بیا یو رقم خولۍ وې دوی په سر کولې د جنګ په وخت کې چې غشې تاثیر نه باندې کوئ دا پنځوس غیرې پنځوس خودونه او درې سوه څلوېښت تورې دا ور پاتې شولې نور مالونه یې هم پاتې شول نبي علیه السلام ټوله مالونه پنځه حصې کړل یوه حصه مال یې بیت المال ته وسپاري او دا پاتې څلور حصې یې راواخیستلې پر مهاجرو مسلمانانو یې وویشلې هلته مسلمانان دوه ډوله وه یو انصار مسلمانان وه یو مهاجر مسلمانان وه دواړه طرفونه یې راوغوښتل انصارو مسلمانانو ته یې وویله چې تاسو خو د دې ځای اصلي اوسېدونکي یاست تاسو دلته باغونه لرئ سرایونه لرئ او مالداري لرئ کښتو کرونده لرئ مهاجر مسلمانان چې دي د هغو مځکې سرایونه مالونه کښتو کرونده حیوانان ټول هلته د کفارو په لاسو کې پاتې شوي دي خالي لاس راغلي دي تاسو سرایونه ورکړي دي او دوی ستاسو د غاړې دي تاسو ډوډۍ ورکوئ کومکونه ورسره کوئ که چیرې تاسو داسې کوئ چې دغه د مالیفه یې غواړئ نو مسلمانانو ته به دغه سرایونه چې تاسو ورکړي دي مسلمانانو په دغه سرایو کې اوسېږي او کومې مځکې او ځایونه چې تاسو ورکړي دي هغه به نه ځینې اخلي هغه به مسلمانان خپل کتو پکوي او که چیرې تاسو دغه د بني نغدیر د غذا کوم مالونه چې دي دا ټوله نه غواړي مهاجرو ته ورکوئ مهاجر به ستاسو ځایونه در ایله کړي بیا به مهاجر مسلمانان په دغه مالو باندې خپل کتو لایمت هغه انصار مسلمانان چې واغه ډېر باهمته مسلمانان وه او رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر محبت ورسره درلودې بیخي ډېر احادیث د انصارو مسلمانانو په اړه علیه السلام ویلي دي چې دا زما زړه دي او دې خلکو د مسلمانانو ملاتړ کړی دي د جن ملاتړ یې کړی دي د الله د پیغمبر ملاتړ یې کړی دي ډېر ځایونه یې د خپل محبت اظهار کړی دي او دې یقینا دغسې غښتلي خلک وه ول یا رسول الله موږ مهاجر مسلمانان د خپلو سرایو هم نه جواب وو او کم کومکونه چې موږ ورسره کړي دي هغه هم نه ور جواب وو دغه غذا کې چې څه مال نیول شوی دي دا هم ټوله دوی ته ورکړه د الله د دې په اړه باندې آیات هم نازل کړي په هر صورت باندې دغه واقعه چې پرته پسلې خو نه په هغه مهم مهم ټکي ما بیان کړل د دغه کیسې الله جل جلاله ځینې نقاطې بیانوي د عبرت لپاره او مسلمانانو ته دا ښیي چې الله ستاسو سره څومره احسان وکړي دا سرسخت یهودیان چې دا غټې غټې کلاوې یې درلودې او ډېر مالونه یې درلوده تورې یې درلودې پر دې باندې الله تاسو کامیابه کړله د دې په زړو کې الله روغ هیبت ور واچوي ای مسلمانانو دا مه وایه چې دا مالیفه یې دا موږ لاسته راوړی دي دغه مال ته مالیفه یې ویل کېږي یو مال یې غنیمت دی یو مالیفه یې دی مال غنیمت دا دی چې مسلمانان د کافرانو سره وجنګېږي د جنګ په ډګر کې د مسلمانو کافرانو څخه مالونه پاتې شي په زوره یې مسلمانان ځینې واخلي کافران وتښتېږي دغه مال چې پاتې شو مسلمانانو ته چې په لاس ورلی دا مال یې غنیمت دی او مالیفه یې دې ته ویل کېږي چې کافرانو مسلمانان صلح سره وکړي د یو صلح پر بنیاد باندې د کافرانو څخه مال په خپله رضا پاتې شي دغه صلح او دغه تړون پر بنیاد مال ځینې پاتې شي دغه مال ته بیا مالی فی ویل کېږي نو الله عز وجل وصحابو ته مالی فی په لاس ولا ورکړي ځکه جنګ نه دی سوی هغه کافران چې په خپله خوښه ووتله د صلح په بنیاد باندې په خپله خوښه یې خپل باغونه او مالونه پرېښوله الله عز وجل مسلمانانو ته فرمایي وایي دغه مالیفه یې چې الله تاسو ته په لاس سره درکړي دا ستاسو د اسونو په قوت تاسو نه دی نیولی نه ستاسو د تورو په قوت دا نیول شوی دی او نه ستاسو د اوښانو په یرغل دا نیول شوی دی دا الله تاسو ته په لاس سره درکړي د هغو په زړو کې روغ ور واچوئ او تاسو ته کامیابه کړلاس نو تاسو باید الله شکر وباسي د دې واقعې څخه ډېر عبرتونه لاسته راځي که چیرې یو مؤمن مسلمان دقیق فکر پکښې وکړي آیاتونه ترجمه کوو الله عز وجل فرمایي وایي سبح پاکي بیانوي لله خاص الله لره ما هغه شیان په سماواتو چې په اسمانو کې دي په اسمانو کې چې کوم شیان دي کومې ملایکې دي کوم مخلوق الله پیدا کړی دي ټوله د الله تسبیح وایي هغه داسې مخلوق دی چې د انسان تر عقل وتلی دي هغه بله دنیا ده بل عالم دی
وما هغشيان تسبيه وايد الله في الارض فمزك كده فمزك كده سونا مخلوقات حيوانان نباتات جمادات دا حيوانان بيا يو ذوي العقل دي وغير ذوي العقل دي ذوي العقل شدي اغا تولد الله تصنع فخلبا لواي او غير ذوي العقل شدي شي اغا فزبان حال او يا فزبان قال دا الله تسبيه وايد خلق نكو كويشي يا خفل دا دي وجود داد الله عز وجل ده قدرت على مدى او داد الله عز وجل تسبيح او فاكي بيانيج كي دون نشو نشانو تي انسان بوغوري داد الله عز وجل ده قدرت سرگنده ونه ده او هو داد الله عز وجل چه دي العزيز و زياد غالب دي الحكيم و زياد حكمت تشتن دي دا چه سنگ غالب دي يوان امنائه داغ واقعه دا چه بدا فسي آياتو كي الله جل جلاله بياني هو داد الله جل جلاله الذي ها غزار دي اخرج چه ويستل الذين هغا كسان كفروا چه كافران و من اهل الكتاب دا اهل كتاب سخوا اغا كم كسان و بنو نغدير قوم اهل كتاب و يهوديان و كافران و دا الله جل جلاله ويسل من ديارهم دخلوا كورون سخوا ويسل الله ويسل لأول الحشر فأول جمك يدوكشي يو أول الحشر دي او يو ثاني الحشر دي جنم مفسرين واي اول الحشر زكو توي شدا يهوديانو استلكيدل دا اول زل لفارا داغوا او ثاني الحشر يا فدو همزل ده حضرت عمر رضي الله عنه په خلافت کې په يهوديانو باندې چار غکسو دي د خپل کورونو څخه ويستل سوال يا دا اول الحشر څخه مطلب دا دي چې عليه السلام چې کله جنگ کاوي دا يهوديانو سره اول د دی وتل او راجم کېدل دا اول تل ور پسېنو بیا د دی سره د بنی قریظه قوم سره هم جنگ وسو د خیبر سره هم جنگ وسو په دی کې خو د يهوديانو سره اول الحشر دا وو په هر صورت باندې څه تفسیرونه نور هم مفسرینو کړی الله عز وجل فرمایي وای ما ظننتم تاسو ګمان نه کاوه اند دې یخرجو چې دی جووزي تاسو دا فکر نه کاوه چې داسې زورور خلک دي د دې مضبوطو قلاګانو څخه ووځي تاسو د دې ګمان نه کوه ستاسو زورته نه لوېدل مګر الله ویستل وظنو او د دې اهل کتابو بیا دا ګمان و وظنو د دې ګمان و چې ان په تحقیق سره هم دی چې دي مانعتهم منع کوونکي د دې دي حصونهم قلاګانې د دې من الله د الله جل جلاله څخه د دې دا خیال و چې موږ به د الله د عذاب څخه زموږ دا مضبوطې او قوي قلاوې خلاصې کړي داسې نه ده فآتا پس راتل وکړل هم دې ته الله الله د الله عذاب ورته راغلی من حیث د داسې طرف څخه لم یحتسبو چې دوی ګمان نه کاوه څوک چې د الله دشمن وي د الله د دشمن په مقابل کې چې یوه پاکه ډله ودرې شي د الله دشمن چې هر څومره قوت والای دغه ډله به حتما له منځه ځي او د الله جل جلاله ډله به خامخا کامیابي پیدا کوي که څه هم د عقل لرې خبره وي د دې یو مثال داسې دی کله چې د خندق غزا کېدل نو د علیه السلام په امر باندې یو غټ خندق شل کېدی په دې خندق کې یوه ډبره پیدا شول علیه السلام مبارک خپله ورښکته شو ناببره یو ژب وسو علیه السلام صحابه ته وفرمایل چې ما ته د شام کلی راکړل شوله شام یو غټ امپراتوري وه چې هغه د عیسویانو وه هرقل یې باچا و ډېر قوتونه یې درلودل په لکو لکو پوجونه یې درلوده دا خبره چې علیه السلام وکړل د لیې منافقین ناست و هغو وخندل په خوسخند یې راواړوه وایي ته دا څو ډنګر مسلمانان وګوره چې د لیې په خپل ښار کې په امن نه دي د لیې د دې نږدې شاوخوا همسایه و کمزورو قومونو څخه دی ژوند نشي کولی ته د شام امپراتوري وګوره چې د دې ټوله جزیرة العرب باچهۍ د هغو مقابله نشي کولی نو په خوسخند یې راواړول چې دا امکان نه لري خو د څه وخت په تېرېدو سره الله جل جلاله هغه امپراتوري مسلمانانو ته په لاس ورکړل د ایرانیانو امپراتوري یې په لاس وله ورکړل دا څه د عقله لرې خبره نه ده الله عز وجل فرمایي وایي دغه د الله دشمنانو ته به د داسې طرفه د الله عذاب راشي من حیث لم یحتسبو چې دوی هېڅ ګمان نه کوي وقدف وغرزاوه الله عز وجل في قلوبهم فزروك الذي الرعب رعب ويرئ فزروك الذي واچول يخربون شورانول با دوی بیوتهم کورون اخپل بی ایدیهم فخپل لاسو با اخپل سکورون ورانول اخپل سرایون با فخپل لاسو نانول دا دی هدف یداو چه مسلمانان تفات نسی او مسلمانان گات زنیوان اخلی او ایدی المؤمنین او فلاسونو دا مؤمنانو مؤمنانو هم زنی کورون دا دی نانول اغا هاگ زایون چه دا اغا طرف سخه با یهودیانو پردی بردون کول دا اغا طرف کورون بیا مسلمانانو دا اللہ پا امر ورانول
فاعتبروا عبرت واخلي يا اولي الابصار اي دا عقل سيستنانو سوك چا عقل لري سوك چا فكر لري دا دا واقعي سخ عبرت واخلي سوك چا عقل نه لري اغا تا دا دا ساهير خبري مازمي ده ساده خبري مازمي ده فدي كنو چشتا دا نو سخ خبره ده يو جنگو وس او سوك چا دا عقل سيستنوي دا فكر سيستنوي اغا فدي كي ديري باري تيرا استالي اغا الله كتاب كي و اي دا عقل سيستنانو عبرت سني واخلي ده دي واقعي سخ ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا الله عز وجل فرمي ولولا أن كثير نوي دا خبر كتب الله مقرر كره نوي الله فاك عليهم فرديبان الجلاء لروالي دخبل وطن سخا كثير دا خبر الله فردي نوي مقرر كره چه دي بدخبل وطن سخا وزي لعذب فعذاب كري بوي الله فاكهم دي في الدنيا في الدنيا كشي بل عذاب وي فردي بان يراوستلي وي كثير دي دخبل كورون سخا نوي وطلي او دي دخبل وطن وباغون نوي فريشي الله ودي في الدنيا كي فعذاب كري وي لك بني قريزة قوم بني قريزة قوم بها هم دغس منافقين خلق وداس دا مسلمانان سخت دشمنان وقت پر هغو باندې د الله عذاب رالی د الله په امر باندې د دې څلور سوه جنګیالي وه د الله په امر باندې ټوله ووژل شول او ښځې و اولادونه ای مینځې او مریان وګرځېدل ټوله تر اووه سوه بالابود یو څه کسان و ټوله قوم څلور سوه یې د الله په امر ووژل شول او درې سوه څه بالا یې ښځې و کوشنیان وه هغه مینځې او غلامان وګرځېدل نو که چیرې دوی خپل کورونه نه وای پرېښي تر دې به بدتر حالت باندې راغلی وای لکه د بنو قریظه قوم چې علیه السلام او صحابه پر وجنګېدل هغو محاصره کې ټوله په خپلو کورو کې په وینو ولړل شوله او سرونه یې پرې شوله دوی به هم دغسې سرونه به پرې سوي وای او دغسې به د خپلو ښارو څخه څه اخیستل سوي وای اوس خو دوی په خپله خوښه باندې خپل کورونه او باغونه پرېښول او هغه مالونه چې یې په شا وړلی سوی هغه یې ورسره یووړل دا د بنو قریظه و حال و اول هم دوی لره فی الاخرة په آخرت کې عذاب النار عذاب د اور دی دا نه چې په دنیا کې دوی د وطن څخه بیل شول یا لکه بنو قریظه قوم په خپل کور کې په خپل ښار کې په خپلو کورو کې هلاک شو سرونه یې پرې شول بلکې په آخرت کې هم عذاب ولسته او دا د دنیا او د آخرت عذاب چې دوی ته راځي ذالکه دغه عذاب د دنیا او د آخرت چې دوی ته راځي وي په سبب د دې دی چا نه په تحقیق سره هم دی چې وشاقوا الله مخالفت یې د الله سره کړی وو ورسوله او مخالفت یې د الله د رسول سره کړی وو ومن هر هغه څوک یشاق الله چې مخالفت کوي د الله سره فإن الله پس بېشک الله عز وجل چې دی شدید العقاب سخت عذاب ورکوونکی دی هر څوک چې مخالفت کوي یوازې دی نه و ټولو ته خطاب کی وای په تاسو کې که هر چا د الله مخالفت وکړي د الله عذاب ډېر سخت وي بیا به نو عذاب ته ځان ټینګوي ما قطعتم من لینة او ترکتموها قائمة على اصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين د دې آیات کریمه شان نزول داسې و چې مسلمانانو چې کله د بنو نغدیر قوم محاصره کړی و تفصیلي قصه یې مخکې تېره شول بنو قریظه قوم یې محاصره کړی و نو د بنی قریظه قوم څخه ځینو خلکو د ځینو درختو تر شا پر صحابه او مسلمانانو حملې کولې نو الله جل جلاله علیه السلام ته امر وکړي د الله په امر باندې هغه درختې او هغه دیوالونه چې د هغه طرف څخه به دوی حملې کولې هغه درختې به یې صحابه وکښلې او هغه دیوالونه یې ونړول کله چې دا کار دوی ترسره کړي کافرانو یو دم اوازې شروع کړلې وایي مسلمانان ټول عمر دا خبره کوي چې تاسو فساد په مځکه کې مه کوئ تاسو اصلاح کوئ اوس دا د مسلمانانو خپله فساد ته ملا تړلې ده د درختو د میوهدارو درختو کښل دا فساد نه دی د دیوالونو نړول دا فساد نه دی دا خبرې یې شروع کړلې الله جل جلاله دا آیات کریمه نازل کړي او ویې فرمایل و ای مسلمانانو کومې درختې چې تاسو کښلي دي او یا کومې درختې چې تاسو ریبلې دي یا کومې درختې چې پر خپلو تنو باندې تاسو ولاړې پرې ایښې دي دا ټول کارونه مو د الله په امر کړي دي او د دې لپاره چې فاسقان ذلیله او بې عزته سي ماته وخوري دا کارونه مو د الله په امر کړي دي دې ته فساد نه ویل کېږي هر کار چې د الله په امر وسي هغه فساد نه دی نو ځکه الله عز وجل فرمایي وایي ما هغه درختې
قطعتم چتاسو پر کړی دی ملینتین د خورماو د تنو څخه او ترکتمو یا تاسو پر ایشی دی هادغه د خورما تنه قائمتن ولاړی مو پر ایشی دی علی اصولها پر خپلو بیخونو باندې فبی اذن الله فاس په اجازه د الله دی په امر د الله دی تاسو د خپلو ځانو څخه نه دی کړی نو ستاسو دې کار ته فساد نه ویل کیږي او ولی دپاره د دې یخزیه چې وشرمیږي الله عز وجل اي وشرمي الفاسقين فاسقان چه فاسقان وشرم ورسي بعزت سي ما توخي وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسوله على من يشاء الله عز وجل فدي آية كريمة مؤمنان تيوب الله خبر فرمي وإي مؤمنان تاسو چكلا دا مالونا ونيول تاسو تچکل الله دا دشمن در مات کی تاسو دا خپل میړان او همت مو بولی تاسو دا خپل همت او میړان دا بولی چې تاسو د اسلام په دین کې داخل شوی یاست تاسو چې د اسلام په دین کې داخل سواس نو الله عز وجل تاسو ته کامیابی دل درکړل دغه غټ غټ کفار دغه زورورې لشکري دا غټې غټې کلاوې او دا کلک کلک ځوانان د فوج دا چې تاسو مات کړل دا تاسو ستاسو د اسونو یرغل نه و نه ستاسو د اوښانو یرغل و نه ستاسو د تورو زور و دا الله عز وجل درته مات کړل د دوی په زړو کې ویره ور واچول تاسو او د الله خپل رسول باندې مسلط کړي هېڅ جنګ نه دی شوی هغه خپله زړونه ولړزېدله خپل رااله علیه السلام ته زاری شروع کړل چې زموږ سر دې په امان وي موږ صلح کوو تفصیلي کیسه مو مخکې وکړله تاسو واورېدل نو ځکه الله عز وجل فرمایي وما افاء الله وما هغه شی افاء الله چې راګرځولی دی الله پاک یعنې هغه مالونه چې راګرځولی دی الله پاک علی رسوله پر رسول خپل باندې منهم د دې څخه چې هغه دا ښکاره پنځوس غری وې پنځوس خوده وه او درې سوه څلوېښت تورې وې نور مالونه ډېر وه باغونه و درختې وې دا چې الله پر خپل رسول باندې راوګرځول فما اوجفتم پس نه دي زغلولي علیه پر دې مال باندې من خیل د اسونو څخه ستاسو ولا رکاب او نه اوښان ستاسو چې تاسو اسونه پر وزغلوله د اسونو په قوت مو دا مال لاسته راوړي یا مو اوښان باندې وجنګول د اوښانو په زور باندې مو دا مال لاسته راوړي ولکن دون خبره ده الله الله عز وجل يسلط مسلطي رسله رسلان او استاذ خپل على من پر هر هغه چا باندې شاء او چې د الله خوښ شي چاته چې د الله خوښ شي خپل رسلان باندې مسلط کړي هغه ورته مغلوبه کړي دا د الله کار دی ستاسو په قوت دا کار نه دی شوی والله الله جل جلاله على كل شيء پر هر شي باندې قدیر زیات قادر دی په دا ورپسې دوه آیاتو کې بیا الله جل جلاله د دغه مالی پی چې مسلمانانو ته په لاس ولا ورکول شو د دې د ویش خبره کوي الله جل جلاله وټولو مؤمنانو ته دا وایي وایي دغه مالونه چې ونیول شول دا الله عز وجل و خپل رسول ته په خپل قدرت ولا ورکړه تاسو په خپل زور نه دي نیولي دا الله عز وجل رسول ته ورکړه دا مالونه به مسکینانو فقیرانو مهاجرو مسافرو مجاهدینو ته ویشل کیږي تاسو به د دې ادعا نه کوئ چې څوک وایي دونه مال دې ما ته راکړل شي څوک وایي ما ته دې راکول شي او یا دا دغه مال و هغه مهاجرو ته ورکول کیږي چې هغه دلته مدینې منورې ته را مهاجر شوي دي د الله د رضا لپاره یې په مکه مکرمه کې خپل کور سرای مالونه او حیوانان ټول پرې ایښي دي یوازې د الله د رضا لپاره خپل مالوف وطن پرې ایښي دي لوږې تندې یخونه او ګرمۍ یې پر ځان تېرې کړې دي دلته مدینې منورې ته را مهاجر شوي دي دغه کسان ته به دا مالي پی ورکول کیږي دا خبر الله جل جلاله په دې آیات دو آیاتو کې کوي په هغه درېیم آیات کې بیا د انصارو مسلمانانو ستاینه کوي نو ځکه الله عز وجل فرمایي وایي ما هغه مال افا الله چې راګرځولی دي الله پاک علی رسوله پر رسول خپل باندې من اهل القراد د اهل څخه د کلو اهل د کلي څوک وه هغه بنو نغدیر د بنو نغدیر قوم خلق وه هغه کلیوال خلق وه د دغه کلو خلق وه الله عز وجل مالونه ځینې راوګرځول خپل پیغمبر ته یې په لاس ورکړل دغه مالونه چې دي فلله پس خاص الله لره دي وللرسول او د الله رسول لره دي تاسو یې دعا مه کوئ ولذي القربى او خاوندانو لره د قرابت دي واليتامى او د یتیمانو لپاره دي والمساکین د مسکینانو لپاره دي وابن السبیل د مسافرانو لپاره دي کئ دپاره د دې لا یکونه چې نسي دغه مال
دولتن گرزیدون که بین الاغنیای فمنز که دغنیانو من کمستاو سخه دست نه چشتمون و مالدار و خلقو تا فلاس وار کرلسی مشکنان، مسافر، یتیمان اغا ار انسانان خالی لاس پاتش او وما اتاکم وما هغا مال اتا چه درکی کم تاوست ار رسول و رسول ای درکی کم مال چه تاوست در درکی پا خضوه و فستاوست اواقلی نور چون شرام او ایست چه در لر دیا دیر دیا زا وارم یا نوارم وما هغا مال نها چه من اوی که در الله پیغمبر کم ستاوست انه در دی مال زخا پنته هو پس تاوست من اسی وار اسی اما چه در الله پیغمبر در نکی در تاوست در ما وی چه در مال ما تراکی کم مال چه در الله پیغمبر در کی وای اخلی او کم مال چه در الله پیغمبر در سخمان اکی در سخمان اسی می غاری واتقو الله ومی ریشی در الله سخا ان الله بشک الله پاک چه دی شدید العقاب سخت عذاب ورکون کری للفقراء المهاجرين الذين اخرجوا من ديارهم واموالهم الله عز وجل فرمائي وإذا مال شدي للفقراء هاغ مسكنان هاغ فقيران لردي المهاجرين چه هجرت كون كدي الذين هاغ مهاجر اخرجوا شدي استلقل سيوي دي من ديارهم دخلوا خجو خجو قرو نسخ واموالهم دخلوا مالو نسخ استلقل سيوي دي دي نور هيت تعدانة دا كده ات سلمين دي كده يبتغون شدي تلقى وفغلا مهرباني من الله دا الله دا لور سخ ورضوانا او رامن رضا من دي دا الله يطلب اول نور دي دي ات چه پواجه نجرا وطلي نچا قتل کرده دي نچا غلا کرده ده نچا زنا کرده ده يواز يواز دي دي الله رضا غشتن دا الله فضل غشتی دي دي تا آل سوچ دخل و خجو کرون سخ مهاجر سي دخل و مالون سخ بیل سي ارچ دي نفات سي دا الله دا رضا دا فار خالي لاس دا مکه مکرمه سوو سي دا غا فقران اللہ رضا مالی فیدی دا مستحقین دي دا بیا وزدی بیوی لا خلق دی دا اللہ دا رضا لفار عرصہ چنی پاتا سیوی دی دا اللہ پیغمبر تا اللہ امر کی ویدہ غصہ دا مالون وارکا اولائکا دا کسان چی دی هم دی الصادقون اغا کامل رشتینی انسانان دی یو سوک چی تر مال تر اولاد تر وطن دا اللہ دا رضا لفار تیر چی دا دی بس صداقت کی بیا شک نستا اللہ تایید کی اللہ ویدہ صادقان دی بدی شک نستا والذین تبوؤوا الدار والایمان من قبلهم او دا مالونا والذین هغا کسانو لردی تبوه الدار چنی ولی ایدی کور او والایمان او خالص ایمان ای مضبوط کردی من قبلهم مخی تردی یعنی دا چی مسلمانان لا مهاجر سوی نو علیه السلام مهاجر سوی نو سو صحابه و یو مصعب بن عمیر رضی الله عنه او دا تورت سو صحابه نور و دا کسان مخی را مهاجر سوی و اغا بیعت الاولا او بیعت الثانی بسیرت کی رازی بسیرت کتابون مطالعہ کی ازدائی کی بخفل اولادو ازدہ کی دا دمخان دا درخانی دا نکلو کتابون سمری دیر پا دا بازار کی خرسیش فخواخو بیخی پا ارکور کی دا ملی ہندار پرتاو او دا علیہ السلام سیرت ترداغ بالا ندی دا علیہ السلام دا سیرت مختصر مختصر کتابون پا پشتو بانستا یو کتاب چی پیدا کی ار ماشام یو یو مخفل اولادو توای سمری شخان بوو کی او دا مخفل اولادو نچی مو دا علیہ السلام پا جوان خبر چی سمری شخان بوو کی یعنی لس لس دیکی کی ارسعی شخفل کور تماشام راستی ورون سر راستی پلار و زامون سر راستی خو گرد ایساب سرکی نن مصو وگر چلی نن دنده وکر نو نن سو تاوان سو کم کارو سو کم نو سو پولو خدا ایساب حتمن سرکی سو نوک پر تیری آیا فیوکور که دای سمتی اجا سوی ده چی دا پلار زامون تا ویلی ده چی تا فراسی نن مکم دا خیر کارو نو وکر سو المنزون هم پا جماعت وکرل دا دین مکم خبر ایزا کرل دا کم و گناه سو مزان وسطی دست و سوکستا دا با سمر کمزوری ویز مجد فار دیا با دا اللہ عز و جل دا دی عمیم احسانون سخ مجد بیا پا کم استر بو غشتن کو چی دو مری دا شیطان پا خدمت کیو او دا اللہ دین مدون شاعت کردی دی راسی پا کت لس لس دی که وقت ولا ورکو دا اوز دا سی دا پی سلاو کو بازار تا ولار تو پی سلویش پنزوش پی تاوانی پشتو سی رد دی شعر وان از مجد او ساسو کنداری جبا چی ارکو که ویلی سی بلکی دا دی سمی پا جبا باندی تا غصی روان پشتو بانی همستا پا ار جبه بانی ستا پا اردو ستا پا پارسی ستا پا پشتو ستا دا پیشوری جبه ستا پا کابلی جبه ستا تا دا دین دا پار اوز خدمت سوی دی چی پا کم جبه موز او تاسو پویوشو پا اغا جبه بانی با داغ کتاب رانی سو یوای وصفا باوای سو نشخان بوی که نو پا سیرت بانی حتما زن خبر کی دا علیه سلام پا جوان زن خبر کی چه علیه سلام سنگ جوان کاوا تاسو مادس جوان وکی تاسو با هم کامیابی پیدا خیر پا ار صورت بانی چه دا موضوع سخده بانی بلار نشو فا اول بیعت کی او بدوهم بیعت کی سو مسلمانان مدینه منوره ترا مهاجر سو مدینه منوره کی کورونه ولی ول دا دغه کسانو چې د دین لپاره قربانی ورکړلې الله وایي دغه کسانو ته هم
دغه مال دغه نعمت ستا او هغه کسان چې خالص ای مضبوط ای ټینګ کړله په خپلو زړونو کې ایمان من قبل مخکې تر دا مهاجرو یحبون دی محبت کی من د هغه چا سره هاجره چې هجرت ای وکړي الیهم ودی ته د مکې مکرمې سه چې کوم خلک دی ته را مهاجر سو دی محبت ورسره کوه ولا یجدون او پیدا نکی فی صدورهم په سینو کې د دې حاجه حسد و عناد او د دې په زړو کې هیڅ حسد و عناد پیدا نشي بلکې خاص اخلاص لله مما د هغه مالونو څخه اوتو چې ورکړل سوی دي و مهاجرینو ته کوم مالونه چې مهاجرینو ته ولا ورکول سي د دې په زړو کې هیڅ حسد پیدا نشي ولا يجدون او قيدا نسي في صدورهم فسنوك لدي حاجة حسد مما دها غمالو فواجه بانجي او تو چور كوال سوي دي مهاجرين تا او ويؤثرون او دي غركي على انفسهم فرزانو قلو بانجي يو بل ارمن سري دا بل چا احتاج دا مختقي پر قلو زانو بانجي ولو كان كتهم بهم فردي باني خصاصة الوجه بي احتاج بي دا آيات كريمة دا صحابه وفعال دي چې صحابه خپل احتیاج پریږدي او د بل مسلمان ورور احتیاج تر ځان مخکې کړي دا غټ کمال دی دې ته ایثار ویل کېږي په عربي ژبه کې ایثار دا د هغه خلکو کار دی چې کله کې قرباني والای که څه هم ناوخته دی خو یو مثال دوه به یې ووایو دغه آیات کریمه د ایثار لپاره به هم مثال وایي دغه آیات کریمه چې دی یو روایت کې راځي چې دا د انصار و مسلمانانو په اړه نازل شو انصار مسلمانان چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ور وغوښتله چې تاسو کومه خوا غواړئ څه مالیفۍ غواړئ او که کورونه د مسلمانانو څخه اخلي او تاسو مسلمان مهاجرو ته مالیفۍ ورپرېږدئ بله شی نه غواړئ او که مسلمانانو مهاجرو څخه کورونه غواړئ نو مالیفۍ مه غواړئ عرفه چې مو خوښ وي دوی وویله چې موږ د مسلمانانو څخه مهاجرو څخه نه کورونه اخلو او نه مالیفۍ غواړو که څه هم دوی خپل هم مسکینان وه الله عز وجل په اړه د آیات نازل کړي وایي دا دونه باهمته خلک دي د انصار چې خپله احتیاج لري مګر بیا هم د مهاجرو مسلمانانو د مهاجرو مسلمانانو دومره احترام ساتي چې د هغو احتیاج ته خپل ځان تر احتیاج مخکې بولي او یو بل روایت دا دی چې دا آیات کریمه د یو بل صحابي په اړه باندې نازل سوی دی هغه صحابي ابي طلحه نومېدی چې انصاري صحابي و یو وخت یو میلمه راغلی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په امر باندې تفصیلي کیسه یې ورته ده د په کور کې میلمه شو نو د ده کوچني اولادونه درلوده هغه یې وږې په یو چم ویده کړل دی او خپله ښځه الوږې ورته کښېناستل ماښام چې تیاره شوله څراغ یې مړ کړي یوازې هغه د خوراک څه شی چې و هغه یې هغه مسافر ته ورکړل هغه میلمه چې علیه السلام دوی ته ور میلمه کړي وو هغه ته یې د خوراک شی ورکړي خپل ځانونه یې الوږې پرېښول عیالونه یې وږې پرېښول او میلمه ته یې شی ولا ورکړي بل روایت کې راځي چې د آیت کریمه د هغو په اړه نازل سوی دي چې دوی د ورور مسلمان احتیاج مخکې کوي هغه احتیاج ورپوره کوي ځان وږې پرېږدي دې ته ایثار ویل کېږي دا ډېر لوړ کمال دی په صحابو کې د دې مثالونه ډېر وه نور مثالونه یې نه وایو ځکه چې وخت کم دی ومن هر هغه څوک یوقه چې وساتل سي شح نفسه د بخل څخه د نفس خپل فاولئک پس دغه کسان چې دي هم دوی المفلحون هغه خلاصۍ موندونکي دي کامیابي موندونکي دي څوک چې کامیابي لاسته راوړل غواړي او څوک چې ځان کامیابه کول غواړي هغه دې خپل ځان د بخل څخه وساتي او هر څوک چې د بخل څخه وساتل سو هغه کامیابه دي او الذین هغه کسان جاءوا شراوس من بعدهم رسته تر دغه مسلمانانو تر دغه مهاجرو او انصارو او رسته د دې نور نسلونه راشي د دې المزامون المسان کړوشان څو پیړۍ وروسته او یقولون دی وای ربنا ای رب زموږ اغفر لنا مغفرت وکې موږ لره ولی اخواننا زموږ ورونو ته مغفرت وکې الذین هغه ورونه زموږ سبقونا چې وړاندېوالی یې کړی دي بالایمان په ایمان سره یعنی تر موږ مخکې پر ایمان تیر سوي دي چې هغه مهاجر او انصار دي د هغوی تابعین دي د هغوی تبې تابعین دي هغو ته هم مغفرت وکې ولا تجعل ته مه ګرځیې فی قلوبنا په زړو کې زموږ غلا کینه او غش للذین هغو کسانو لره آمنو چې ایمان یې راوړی دي ربنا ای رب زموږ انکه بېشکه ته چې یې رؤوف زیات مهربان یې نرمی کوونکی رحیم زیات رحمت کوونکی دا د دې وروستیو مسلمانانو په اړه دا فیصله ده د دې ستایش هم الله کړی دی چې پر دغه طریقه باندې روان وي دا به هم د هغو په سلسله کې وي چې الله یې ستاینه کړې ده صدق الله العلی.